پلیز کنه سباحت اومنا زوی ما کنه چې ستا د خوخی څنګه چې توی هغه شان سیټ پدر له جوړ کم زما هم هغه خپل سیټ په کار دی بس الا دا څنګه خبرې کیته هغه لکان خو زه پیژنم نه چرته نه براوړم هغه سیټ زه څه خبر یم چې ته رښتیا وې او که دروغ وې فور ګاډ سیک ته په ما باندې شک کې ته دا وې چې هغه سیټ ما پخپله پټ کړی دی او دا زخم مې پخپله لګولی دی څه ته ما داسې انسان ګڼې زه دا هر څه نه وایم کیدای شي ستا د ښځې نیت بدل شوی وي او هغې چېرته پټ کړی وي سانیا خو هغه سیټ لیدلی هم نه و هغه به داسې ولې کوي او هغه څه غریبه او لالچې ښځه خو نه ده د ډېر مالداره پلار لور ده د دې په شان څو سیټونه د هغې په الماری کې دي ښه بس زما هسې هم ماسه خراب دي ته ځه دلته نه ښه هسې دا اولنۍ خبره خو چې ټیک ده دویمه نه پلیز که نه غوسه پرېږده ګوره تا زما له زخم په اخلاړو ته پوسو نه کو معمولی شانتې زخم دی داسې خبره ده ټیک به شي سړی څنګه ښځه یې ته ها سانیا ته چې پته ولګېده که نه نو ډېره خفه شوه ګوره ما نه دا د منافقو خبرې نه کېږي او ما نه دا تمه هم مه ساته او نه به درته نانې کتانې کوم چې څه زما په زړه کې وي هغه زما په خوله وي اوکې ټیک ده چې څنګه تا ته ښه ښکاري ستا نقصان به زه پوره کړمه خو ستا د زړه په حقله باندې زه څه کولی شم پته نشته ماته ولې داسې ښکاري چې څه خبره شته زما له سترګو وړاندې خو ماته ښکارېږي نه لکه چې سباحت سلمان ور سره خبرې کولې داسې یوه زنانه هم د پردي سړي یا د نامیرم سره خبرې نه کوي هغې خو سلمان ورته داسې خبرې کولې لکه اورې زما خبره جی بیا څه خیال دستا ته څه په حقله همدغه چې ومې وې تاته خا آغا پته نشته جواد ما ته خو په دې کې ساجی بنخکاری سباحت اپی ماما له کالی ورکړه او ها کالی سه بدماشان و تختول بس دومره شان خو خبره ده تاسو اسې بي سه پریشان کیږي کمال ده یار صحیح خبره کړې ده تا خو ټوله خبره ټولې پریشانیانې ختمې کړې زه خو هېڅ بې څه پریشانه کېدم کیدی شي ځکه چې تاسو ډېر سوچ کوئ او زیات سوچ کولو والا په اړه خبره پریشانه کېږي دا پی په اغله پریشانه یم زه سمن جواد تاسو له مامي ته ویل پکار دی چې په ماما چیک ساتي سمن سلمان رور سره سکه ماما خدای کنه ستا اعتماد نشته په غوان دی په هغوی خو مشته جواد خو په دنیا کې نور هم داسې ډېر خلک شته چې هغه د بروسې قابل نه وي نو د دې مطلب دا رشته زما ته خبرې ملګرتیا کې زه داسې هېڅ نه کوم او اسې خو ما له ډېر خوب راغلی دی او د دې باز ختمولو هم دا طریقه ده ذرا آفس نہ رہا تما سباحت فون رہ گئے میری جی کراچے ترور سے ہاگا دھاگے دسرو یو سیٹو ہاگا پک کول دی پلارے کی زیو نما وی چے ٹک دا انکار میں انہوں کو آگے تھا تا سو ما تا وضاحتو نا والی راکوائی ما خود تا سنیس تا پوسنا دیکھڑی کنا سانیا
ویل خو ضروری وی کنه. اوف سلمان، دا خز سباحت زما په مزغو باندې سوره شوې ده، پته نشته ولې. تاسو کتل ورته؟ د جواد مخامخ هغې تاسو سره په کومه لهجه کې خبرې کولې؟ پته نشته چې جواد به څه سوچ کوي. ټول ژوند یوازې اوسېدلې ده کنه هغه، عادت ته یې د هغې په دې لهجه کې د خبرو کولو. اوس بره ولاړه وه، هغه د پابینه بخښنه غوښتله. بخښنه وی نه غواړي چېرته، زه نه منم. ما ته خو وی چې زه به د ثانیا نه هم بخښنه غواړمه. خیر، ما سره خو دې د خبرو کولو کوشش هم نه کوي، زه به ورته ښې خبرې وکړم. ښه پرېږده دا خبرې، تا دوایي خوړه؟ نه، دې دوایي خوړلو سره ما له ډېر خوب راځي، او زه ناوخته پاسم بیا نو ماشومان هم لیټ شي. ګوره ثانیا، بده خبره ده، د دې دوایانو په وجه باندې خو ستا د بدو خوبونو دا سلسله ختمه شوې ده. زه شاباش دوایانې وخوره. ښه خو پلیز نن نه. ګوره ناغه پکې نه کوي څوک، کمان چې وخورې که نه خوب بدلوم صحیح در شي. تاسو وای نو خورم یې، کنی زما بالکل زړه نه غواړي. اوس ګوره زر به مال خوب راشي. ښه ده که نه، اوده شه. تاسو هم اوده شئ. دستی خوب راشی چی وی خورما. درته ملاو شو اوسګار شوې، تا ته پته ده کله نه پته مئم سبا تا زماره کشالو سه اندازه شته؟ تا ته آیډیا شته چې ما سحر نه څه نه دي خوړلي؟ نو تا دا خبره مخکې ویل نه کوله. کله به مې وې؟ هر وخت خو تا خپل ښځې سره ناستې، چې د هغې نه اوسګار شي نو زه به درته څه ویمه که نه. ښه راځه اوس به وخورو. څه وخورم؟ آپا بی خوخ او کچالان پخ کردی، او زما کچالان نی خوخ. نکی دیشی پا فریج کی سوی چیکن بوی یا اگه پراتھا بوخرو. اگه پراتھا؟ شرم ندر سی تالا پا دی خبرا، تول او رز دستا پا تم اوما، یو نوڑای می هم ندر خوڑلی، او تما تاوی چی ما ویل چې تاسو راشنو چرته ریسټورنټ ته بلاړ شو، بهر بلاړ شو خشان دې ډینر وو کو، تا ول ټول موډ خراب وو. تھینک یو کا سو چې زما لټ کول راغلی. دا زما پرابلم نه دی، زه وو گیما. صباح تا ټیم ته کتلی دي؟ 2 بجې دي. نو په خار کې شپې نه وخت پورې ریسټورنټ کو لاو وی؟ نو آی ډونټ تھینک سو، دا صحیح وخت نه بهر تلو د پاره. سو شو پتا سپړم بیزل باندې مونږ زو بهر سو دومره یریږي ته ولی. تاسو دلته څه کوئ؟ ما راغوښتو ملاوی دولا. ملاوی دولا؟
ولی سلمان؟ ولی چی ما؟ ما سلمان نا معذرت کول غختل دا خپل رویه بخنه می تی غختلا نو دا دیده پارا خودتل لاندی زمون کور تا هم رات لیشوی دا سبا که دو انتظار دیم کولی شو اوس دوم را پنی مش پا داسی سانیا ما هم دیتا دغوی خو سباحت وی چی گیدیشی پتا بدو لگی او دوی ما خبر دا چیز دنن کار پا سبا نپرکدم غلطی نن شو ونو بخنا می هم نن غختلا او خبرم ختم شوا خبره ختم شوا اوس کور ته زو ډیر زیات ناوخته شو ثانیه هغه سباحت ته پرون څه خوړلی نه دي ولې داسې څه شوي دي چې دی د سهار نه روټۍ نه ده خوړلې هیڅ نه دي شوي زه نه لوګې شوي نه وم سباحت داسې وکړه چې ته زموږ سره لاندې لاړه شه ثانیه ډېر خوندور پخلی کړی دی ټول به یوځای وخورو نه تھینک یو زړه مې نه کېږي څنګه چې ستا خوښه وي اوس ځو ډېر ناوخته شو راځئ بیگا را ته ویلیو جواد د سلمان په حق لا اصل کې بیگا د دوی شوګر ډیر زیات هاي شوی غنی مونږ خو به بیگا راغلیو طبیعت څنګه ته دا غوس مخکې نه ډیر خدي وس اوده دی را پای سو نه نه کنا مونږ لا اوس نه زودا سره ملاوي ګوبیا بزو خزر ټیک ته چا خو بس کې کنه تاسو زړه ته چای جوړو ما گور او تدا میل مستیا کی گی زمون پچیم گولی مون خو سوچ کړو چې ناشته بدل تکو دا سی څه خبره نه ده زبا بغیر ناشته نه تاسو نه پریک دما خدارا ته وې واړ سکول ته تلی دي او غوی لاړل دا غی وین راضی کنه و بجه ها سلمان خو په پولیس کې رپورٹ درج کو کنه اوسه پورې نه دی درج کړی ما ورته ویلی مو چې رپورٹ ضرور درج کړي ته له کورو په کالې وغوی سره رپورٹ خو درج کېدل په کار دی ستا میلو دا هغه سره زما نه جواد تاسو ته نه دی ویلی هغه خو سه نه دی ویلی ته وایه څه شوي دي د سباحت قیمتي میلو سلمان سره هغه د دکان نه راوړو هغه ځکه هغه هلکان بیا په هغه پسې ولګېدل د سباحت امیل د سباحت امیل د هغه سره څه کول خو دومره قیمتي امیل سباحت سلمان له ولې ورکړیو
جواد زو تمور خواله ورشم آو کتت لغواری نو ورشا آو زلخو میکیگی نو بیا زده سی کومه چی زوست زم تا با پریک دم پا بسی که بدی راولم دا با تیکوی او ها بابا و اندیم دا ماما کرده تلی دی خا غو ما تا داوی چی خا پا ما نا وقتا کیگی تا تیارش چیزو که پا تاسو نا وقتا کیگی تاسو لارشی زبلگ رستو لارشم سا خبر ده سمن اس خبرم نشتی جواد سپٹی تا زمانه بیگام ستا موڑ برابر نو وسم تا مادر ٹک لخ کاریگی اس پتا سننا وقت کی گی دا زمان دا سوال جواب نده چی ستا پوس کم دا غی جواب راکا اوه جسی شوی دی مادر تا اوی کنه جواد چی اس خبر نشتا دشپی پا ٹیلیفون خبری کولی تا آغاز نا وقت پاسی دره اما نو بیا خوبا تاسو آوری دلی وی چه ما مور سر خبری کولی نکه ما آوری دلی نو ما بستانه تا پوسولی کو تاسو زمان فون چک که ریس حاجت نشته ده ماتا بروسه کومه پتا باندې شومنګا بد ګمانو سب کړي زه چې پکم عذاب کې ګیره شوی یم د هغه اندازې نشته تاسو ټول ته خطا ته ډیر د پریشانه کېدو ضرورت نشته جواد ته دا خبره وکا اوس تاسو په ما باندې چغې ولې وخی زکه چې نرم لهجه او آسان ټکی ستا په دې مغزو باندې اثر نه کوي په دې وجه باندې زما ټون چینج شوی دی شومنګا بدګمانو سب کړي